بسم الله الرحمن الرحیم درود دې اسلام پستر پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم باندې د شمشاد تلویزیون قدر ملیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم اخدې وکړي چې خو خوشاله ویاس او د روژې مبارکي میاشتې البته نن چې دریم روژه د پټول په خیر سره تیر شوی او پاتې ورځې هم په خیر سره ټول ته لخوا خوښي څخه ډکه غواړم قدر ملیدونکو بیا هم د روژه مات خبرونه د اساس په درانه خدمت کې سره د خپل ټولو تخنیکی همکاران او حاضر ما هیله مده چې تاسو هم را سره د خپل تر پای شیبو ملتیا وکړو او د روژه مات خبرونه را سره تر پای وګورئ په خبرونه کې را سره اشمت جان هم د تاسو هم ښه راغلاست هم اشمت څنګه ونه دریم روژه تر دې دمه په خیر رسولې ده تشکر زنده باشم من بنوبې خو سلامای خو تقدیم میدارم خدا کنه کې جور و صحتمند باشید و روز سوم رمضان و بخیر و بخوبی سپری کرده باشین تا ایدم امروز هم بسیار خوب گذشت هوا هم بسیار خوب بود قدر تشنگی و گشنگی هم احساس نمیکنیم بسیار باران هم مرسر و دیر خطیر است بله بله و سوپ هم تیار ساختیم روژه مات لپاره بله برای آماده ساختن سوپ ترکاری میتونید که ما شما یک اندازه سبزیجات میده کرده داخل یک دیگ انداخته ها به اضافه میکنیم یک اندازه ایر جوش میتونیم تا وقتی که نرم شد بعد از او یک دونه چیکن کیوب یک کم سویا ساس سرکه و امون نمک و مرچسی ها به اون کفایت میکنیم در اخیر کانفلور اضافه میکنیم امو اندازه که میخوایم بسیار کم کم کانفلور رو باید اضافه کنیم به خاطر از اینکه یک دم اضافه نکنیم که از پیش ما سخت نشه و همچنان از جوس نوش یک شربت مزه‌دار آماده می‌سازیم شما هم از جوس نوش خریداری کنین و یک شربت مزه‌دار براتون آماده بسازین او ډیر مننه سلامت اوسئ او په سر کې به هم بیا هم د خپل سپانسرانو څخه چې زمونږ د خبرونه سپانسران دې موږ سره خبرونه په جوړولو کې پوره پوره همکاري کړې ده د ام ټي ان مخابراتي شرکت څخه ډیره زیات مننه کوم درنګ د نوش جوس څخه ډیره زیات مننه کوم او له تمنا مکرونی څخه هم ډیره زیات مننه کوم چې موږ سره خبرونه په جوړولو کې همکاري کړې ده د خبرونه فایل د قران کریم د سو مبارک آیاتونو څخه کوو قاری صاحب را سره په استودیو کې ده قاری صاحب هشام تبلن ورکو چې راشي قاری صاحب خراغلاس ستړمش نیروونی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني
إني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. ډیر زیات مننه کوو قاري صاحب محترم له تاسو څخه کور ودم. قدرمن لیدونکو د خبرونو په دې برخه کې زو لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ. قدرم لیدونکو بیا هم خراغ لازر توای ما وخت نو په خیر ځنګړي سلامونه ټولو هغو لیدونکو ته چې دمګړي د روژه ماتي خبرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګوري هیله مده مې چې دوی به هم خوښ او خوشحاله یو نننۍ روژه به هم تر دې دمه په خوښیو کې رارسولی وي. د خپرونې په دې برخه کې راسره سید عبدالله حسیني د پوهنتون استاد دمه در سره چې د روژې په ادابو به ورسره خبرې اترې کوو. استاد تاسو ته ښه راغلاست یم ستړی مشي په خیر په لومړی کې تاسو ته او محترمو لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه او نیک هیله لرم. خدای دې وکړي چې ته مبارکه میاست په هغه فضایلو سره چې باید وي سرته ورسي. ډېره زیاته مننه. سلامت اوسئ، خوشحاله اوسئ، بسلا دې وکړي چې په ټولو مسلمانانو باندې په خیر او برکت سره ده روژه تېره سي. استاد راځو له تاسو یې اورو چې خپله څو کلن وي چې لومړۍ روژه تاسو ونیوله، روژه مې ونیولې. دا روژه خو د ژوند یو خوږه خاطره ده. کله چې نور نه غوړې وینېسې ته خوشحاله چې وینېسې، او کله چې ته غوړې چې وینه نیسې بیا نور دې نه پرېږدي. نه، ستا لومړنۍ روژه په خپله خوښه وه که د کورنۍ د خوا نه در باندې؟ والله دغه اوله روژه خو معمولا شوق پکې وي، خو پس له پنځلسم نه بیا هغه څه وجود کې کوم انرژي څه ده هغه څه خلاصېږي، بیا حتماً تاثیر لري چې فشار در باندې راولي او غواړې کله کله ځان وباسې، خو که فامیل درپسې وي چې نه نور در باندې ده او نیسې. هغه سخته روژه درته کومه یو ولد کوچنیوالی چې نیولې وه، یعنې دې ته اړ شوی وي چې تږی وي اوبه وڅکي، یعنې فریبکاري مې چپکې پاکه به پکې وایو. تقریبا شاید زه اووه کلن یا اته کلن وم. ډېر شاله سوم مور و پلار ته، مخصوصا کې چې پشلمي ته به ما جګوئ او سبا زه روزه نیسم. وایي ماشومې نسې کولی، ضرورت نه دی. نه، زه یې نیسم. خب پشلمه یې جګ کړم او سړی له خوبه چې راجګ سي بیا دومره اشتها هم نه وي، ځکه میدان اوله دی. نو پشلمه یې مې موږ پس له ویده سوم، خو د غرمې پورې ښه وم. پس له غرمې نور چاره پیدا نه سو، او غیرت په دې کې راټینګ یم چې نسم کولی که څه ووایم روزه خورم، ځکه هلته مې وعده کړې سبا زه روزه نیسم. نو غرمه فقط د ده لپاره ما له په ځان لږ اوبه اچوم، د ګنګسیت مې ورک شي. تږی ولې نه؟ ښه صحیح تشناب ته لاړم، او مخکې له دې نه تشناب ته چې لاړ شم هلته مې ولیده چې اشپزخانه کې بغیر له وچې ډوډۍ او دغه مسله دار مرچ د سرخم سر دمې بل شی پیدا کړم، دا مې ځان سره واخیست. تشناب ته دې ځان سره ویل؟ ځان مې ویل. هلته مې د صابون په دغه ومخه په سیمټ چې د قف دوبند لاړ شي پوستې ځان مینځي، او نور د کونج کې ورته کېناستم. دغه وچې ډوډۍ او مرچ ډېر خوند یې کاوه. لومړنۍ روژه وه؟ لومړنۍ روژه وه. کوچنیوالی جالبې خاطرې دي نو. دقیق. ځکه شوق م ستا خپله کړی و چې زه روژه ونیسم. پیشلمې ته خبرې کې ګیر پاتې وم. خپله خبره کې ګیر. نو اوسني ځوانان ماشاءالله چې تر پیشلمې پورې دوی بیدار وي، بیا پیشلمې چې کوي ویده کېږي، بیا نو یو دوه بجې د غرمې راځي که نه. روژه په خوب کې تېرېږي. نیمه روژه په خوب کې تېرېږي. بېرته خپلې موضوع ته راځو استاد محترم. یو روژه دار چې کله روژه نیسي باید څه ډول اخلاق ولري په روژه کې؟ روژه اصل کې د روژې مفهوم د انسان د نفس اصلاح کول دي، یعنې دا یو تربیتي او اخلاقي میاشت ده. دا چې د نه خوراک لروی وګورو هغه د صحت بود دی. که خپل د خولې کنترول ته وګورو چې بدې خبرې ونه کړو، او څومره کلمه لرو چې یو څوک بده خبرې کوي، روژه ده دا خبر مه کوه. یعنې ګوره دغه تربیتي بخش دی. یعنی د روژې کې هر هغه شی چې د یو انسان او د انسانیت لپاره ضرورت دی، مګر متاسفانه په یولس میاشتو کې موږ نه بېغوري شوې، او هغه انساني اړیکې زموږ لیاد وتي، یا هم دغه په عوض باندې منفي اړیکې زموږ عادت شوي دي. نو د هغه اصلاح کول، نو هر هغه ښه خوی، هغه ښه خبر
هر هغه کومک له کور سره او هر هغه نیک عمل چې د انسانیت او انسان خپې معرفي کوي هغه د روزي اصول دي. هغه کسان چې ځینې په کورونو کې بیوسیلې یا عملي اوسي نسوار داسې دوی لږ ذره اوسیله یې کمه وي دوی باید د خپلو کورنیو سره څه ډول رویه وکړي؟ د عمل یا د مخدره توکو د ترک ښه میاشت دی ځکه دلته فاصله د وخت د عبادت لحاظه مجبوریږي چې هغه ترک ځکه مخدره مواد بالخصوص مثلا سګرت که مثال وښیو د نیکوتین په مغز کې د انسان تولیدي کله څوک چې سګرت استعمالي مثال په توګه نو دا نیکوتین د دود یا د شوشل طریقه انسان وجود ته رسیږي بیا مغز تنبل شي خو کله چې دغه دا هر یو ساعت یو نیم ساعت دوه ساعته تر پنځه ساعته پورې دغه د وجود ضرورت دی نیکوتین ته نو دا په روزه کې خو معمولا دولس ساعته که وړی وي ورځې اوږدې وي تر پنځلس یا شل ساعته پورې د روزه کله کله رسیږي نو دا ښه فاصله ده د مواد مخدر د پریښودو لپاره یو ګټه دا ترې واخلي او دا چې په کور کې بد رویه دا بد رویه په مجموع کې انسان بد معرفي کوي بیا په روزه کې خو د اخلاق د تربیه کولو میاشت ده د انسان د انسانیت میاشت ده نو دلته بیا چې بد رفتار کوي هغه چا باندې چې پیرمن وي یا ځوان اولادونه وي هغو باندې چې فشار راولي معلومدار هغوی هم روزه لري هغوی هم انسان دی هغوی هم دغه فشار چې په تا راغلی په هغوی هم راغلی نو دا باید سړی درکړي هغه څه د نورو ته په خپل سترګه او ځان ته د نورو په سترګه کله چې سړی وګوري یعنی نور خپل آینه وګرځي نو معلومدار منفي حرکات په هغه کې نه وي څنګه کولی شي چې ځان د داسې حالات څخه راوباسي ځکه د کورنۍ غړي عموما په کور کې چې کله د ځان وخت رانیزل کېږي یا د ځان نه مخکې دوی د خوړو لپاره آمادګي لري یا ماشومان څه کور کې ساتیري کوي یا دوی داسې کار کوي چې لږ اواز کوي کړپ و کړپ کوي هله چپ شه چې غږ ونه باسي چې پلانکۍ وي د وکه راجوک شو بیا به بدرد وایي دا به کوي دا به کوي څنګه کولی شي دغه خپله شخص ځان د دغسې حالات څخه راوباسي تر څو سره کورنۍ هم په هادي حالات کې اوسي او دوی او ګټه هم ترې واخلي نو دغه انسان چې بدبخته دی له بېکاري نه بدبخته دی زموږ په وجود کې دغه لوی عضله پښې دي زه د حرکت لپاره دی که نه ځکه د ده لپاره نو انسان هغه لوی فعالیت متحرک بودن یا د هغه حرکت او فعالیت کله چې یو انسان ځان ته تقسیم اوقات جوړ کړي او ټول بودونه په هغې کې په نظر کې ونیسي چې زه کوم ټایم عبادت وکم کوم ټایم وظیفه او کار وکم کوم ټایم له ماشومان ته وخت ورکم تعلیم کې ورسره کومک وکم او دا چې کورنۍ سره د کور په کار کې کومک وکم دا یو د ښه انسان او د قوي انسان خاصیت ده چې د نورو مسؤلیت او یا هم په کار کې شراکت کوي ضعیف انسان هیڅ وخت په کار کې شراکت نه کوي قوي انسانان او ښه انسانان په کار کې شراکت کوي او مسؤلیت په خپل غاړه اخلي خپل انرژي مصرفي نو دغه تقسیم اوقات درلودل او ځان فعال ساتل دا معمولا د انسان په رفتار او رویه باندې ډیر تاثیر لري د روان یا د روح له لحاظه انسان کله چې بیکاره وي ذهن کې هغه منفي خبرې ګرځي چې هغه ته دقت پکار دی نو د یو ماشوم په غږ کولو باندې یا هم د کور کې د یو لوښي په غږ باندې هم په ده باندې بد تاثیر کوي ځکه د ده هغه تفکر په هم پاشي او کله چې انسان په نوي کارو باندې او په فعالیت باندې مصروف وي نو په ذهن کې نوي شیان دلته ثبتیږي په حافظه کې نوي فولډرونه خلاصیږي ځکه نوي موضوعات زده کوي او مغز کې خپل فعالیت نورمال شکل وي نو دلته انسان ډیر خوشخویه وي ځکه مغز نوی شی پیدا کوي هغه ته یو راحتي وي یعنی که څوک عملي دی که نه دی په مجموع کې نارینه او ښځینه په ژوند کې مصروفیت په ژوند کې تقسیم اوقات درلودل ځکه دا تقسیم اوقات نه درلودل هم کله مغز خرابوي ځکه نور کار نه ګډوډ ځکه بېمضموني سړی بېمضموني سړی ورخطا سي زده کوم کار مخته وکم عجله لري په ورخطایي کې هم اشتباه ډېر وي او هم سړی بې حوصله کوي خو د تقسیم اوقات درلودل د ټایم تقسیمول دا معلومدار د انسان په اخلاقو باندې ښه تاثیر لري ښه خبر ده تاسو به هم دا واورو چې د روژې په میاشت کې د خپلې کورنۍ سره د کورنۍ د غړو سره داسې کوم ورځ چې وخته کور ته تللی یا په کور کې اوسي په کارونو کې هماهنګي کوي څه کوي بیا چې هغه کار ته کوي دغه نن د شمشال تلویزیونه چې زنګ راغی ما ترکاري مینځل زه غوښتم سلاته جوړه کړم نو د ژوند کار دغه خبره یو زموږ په وطن کې یو بده خبر دی چې دغه وظیفه جنسیتي تقسیم کړي د وظیفې تقسیمول د کار مدیریت
د ښه کار ده خو که د جنسیتي کړه بیا د ښه کار نه ده د چې اشپزي زنانه شوه کالی مینځل زنانه شوه او لرګي ماتول نارینه شول دغه بیا مناسب خبر نه ده ځکه دا داسې کوم اصولي بنیاد نه لري دا فقط دغه د تنبلو وظیفه ده تنبلو د نومورتي ښایي چې دا مردانه سو دا زنانه د کور کار مشترک مخته وړي په ګډه ده بالکل په ګډه باندې دا چې میرمنې سره ځکه دغه الله جل جلو انسان که یو بل ته ضرورت نه درلودی خو یو جنس به خید خلق کړي یا به ټول ښځینه یا به ټول نارینه وو نو ولې په دوه جنسو باندې ځینې کسان بیا دا شرم ګڼي چې زه په کور کې ښځې سره کار کوم دا خو دا خو جنسیتي سوه که نه دوی ځکه هغه مفکوره لري چې وظیفه یې جنسیتي کړي چې دا کار نارینه ده او دا ښځینه که هغه کار وکړي شرم ورته ښکاري نو دغه انسان یو بل ته ضرورت لري ایمان څه وخت تکمیلیږي کله چې دوه مختلف الجنس انسانان سره نکاح وتړي قرارداد د مشترک ژوند کې نو دا یو ضرورت شو انسان مینې ته ضرورت لري ښې خبرې ته ضرورت لري که هغه نارینه ده که ښځینه ده کور کې څومره ښه میاشت ده چې دواړه یو ځای لاړ شي او ماشومان خپل درس وایي او یا غږ پیو کې چې زوی دغه کار کومک راسره وکړه لور یې دغه کومک راسره وکړه ما او مور دې یو ځای دیګی کوو یو ځای اشپزخانې ته ځو دغه هغه عبادت د روزې ښیي ځکه دا د ښه اخلاق د مهربانۍ ژوند خبرې ډېرې خوږې دي استاد په کورنۍ کې ځکه دغه د کورنۍ اولادونه ماشومان چې دي دوی باندې هم ډېره مثبت اغېز لري له مغه جینه ده که نه بلکل ډېر زیات مننه کوم استاد خبرې ډېرې خوږې ولې خو ما ولې ډېر په کې مخته لاړ شو نور موضوعات هم چې ډېرې کورنۍ ورسره لاس او ګرېوان یې ورسره مخ توي نو وخت را کم ده قدرمن لیدونکو زه د خبرونو په دې برخه کې د هغې هډمنې کورنۍ ویډیو په ګډه سره ګورو چې زموږ همکارانو ورغلي وو او دوی د کور څخه ویډیو کړې د دوی د کور هغه ورځنۍ ستونزې مشکلات یې راخیستې دي دا ویډیو په ګډه سره ګورو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ ما نوم رحمت الله ده د امام صاحب اوسیدونکی یم او تقریبا درې نیمې میاشتې کېږي چې راغلي یو بس مجبوریت خو دغسې کرایي کور ده تنګ کور ده په کې مجبوره ګزاره ورسره کوو فامیل خو واړه و غټه دی خو 15 کسان یو زامن مې 15 دي دا یې ټول مسجد دي بس د صرف 15 زامن مې دي بعضې ډاکترانو ته مې وړی ده خو څه هغه یې نه ده سوی نتیجه یې نه ده ورکړې اوس هم ما دې خبره اوس څه کمزوري نو څنګه چل وکړو چې چېرته یې بوځو څنګه یې وکړو او که داسې یو خوای کومک هغه پیدا شي هغه به موږ سره ښیي دا زوی مې ده ګوډ ده دا ډېر وخت کېږي چې ګوډه شپږ میاشتې قریب پرسپېدل ده ګوډ ده دا هم دې کار نه ده اده دا نور دي هغه هم بېروزګاره دي دغه زوی مې دا هم بیاله ده نو زه خپله هم دغه سپین ږیره یم زه موږ څه وکړو یو د کار زمینه روزګار یو حکومت له خوا که څه موږ ته یو هغه برابره شي ډېر به ښه شي ګزاره نو بس له مخې سره ګزاره ده داسې ګزاره نه لرو چې موږ داسې پیسو والا خلک پیسو والا نه یو کاروبار نشته ده مغه جاینې چې راغلي کوم کومک راسره شوی دغه کومک هم دغه داسې خلاص شو هلته خو داسې راویستلو چې دا نیول شروع شول هاستله بس تلاشي وه په دغه شپه باندې چې موږ سبایي راتلو په دغه شپه باندې ما دوه زمن ونیول موږ ماشومان یې ما را واړول دېخوا مې راوستل زمن مې هلته پاسې هغه بیا له آخر راپسې راغلل اوس خو چی نهشته اوس فلاله خو یو شی نه لرو هغه له مخې سره هغه خالي وړه پیدا کوو فرې بس موږ په میاشت وخه هم نه ده لیدلې چې غوښه چېرته ده د حکومت نه هم دغه غوښتنه ده چې موږ سره څه کومک وشي د یو کور زمینه راته برابره شي چېرته چې په هر ځای کې او کاروبار راته برابر شي you
قدر ملدون کو بیا هم خیر اغلاس در توای ما وخت مو په خیر ټول ستړي مشه یخ دیو کې ټول بخښه خوشاله یاست یا تاسو د اډمنی کورنۍ دوډو ولیدل چې رحمت الله کاکا در سره خبرونه کې هم د مده راغلی ده سټوډیو کې در سره چې دوی تقریبا 15 دیرش دیرش کاله خپل هیواد څخه بهر ول ماجر ول نو بیرته ګرم وطن افغانستان ته راغلی دي هلته هم ژوند له ستونزو کړاوونو سره و دلته چې هم راغلی دي ژوند ستونزې شته دي رحمت الله کاکا تاسو ته خیر اغلاس وایم ستړی نه شئ سلامت ژوند په خیر تیریږي تیریږي الحمدلله بس تعالی شکر ده خو مقصد بس شکر په هر ساعت باندې په هر حال شکر دا راته وایه رحمت الله کاکا چې څو کاله د خپل هیواد څخه تاسو مهاجر وئ د خپل هیواد نه لرې وئ نه خپل هیواد نه خو غن 15 دیرش کاله اوسو مهاجرین 15 دیرش کاله 15 دیرش کاله دا 15 دیرش کاله کې تاګ راتګ مکو کا 15 دیرش کاله مکو راتګ ما خپل کړه د زامنو بچانو نه دا کړه اولادونو نه دا کړه نه زه خپل تل راغله مقصد دلته په پلوانو یا مقصد دا مې راغله ګرځدلې ما بچان نه دراو څنګه ولته هلته خو دغه د موږ د سیاغ سرمایه د کاری نو دغه سرمایه موږ درلو دا بس نورمال حالات کې ونو هلته ورځنی چارې د ژوند ورځنی چارې مقصد نورمال چلېدلې د سی اسمنم نو د سی ډېر ولېدلې نو درمیان اساس کې موږ چلېدلو خپل د امکار کولته و څه کار دی کوله ما خپل ډریوري کوله ډریوري دی کوله و مشران اولادونه نشته دي زمن و اما شرطه مې دا ګړه دا زمن نور سره دی غم یو دوالت پاکستان کې پاتې دی لا واه جلا دي ار ساري خپل خپل کور دا هغه جدا دي اوس چې بیرته خپل ګران وطن افغانستان ته راغلی اوس مو د ژوند ورځنی چارې څنګه د ژوند څنګه مختزي اوس نو نورمال حالت دا راغلی دا د کرای کور کې ماړولې دي کرای ورکو او د څه خاص موږ سره نور کاغه موږ سره کارین سره سړی د څه کور دا وو په کې نستا ابر خو خیر په هر صورت لګیا ډیری مقصد کله یې کله نه نو مشکلات لرو یک کار روزګار کار څه مصرفیت شته دا کار روزګار هم لګ نسته دا نشته دا نه ورځنی چارې د ژوند څنګه مخ ته وړي چې کار هم نشته بیکاریم ده او کرای کورم ده کرای کورم ده بس څوک یو ورځ دا چلوې نو داسې ماشومان د کور کې څو نفره یاستئ تاسو په کور کې دا اوس پلان واړه غټ 25 کسان پنځه ویشت کسان یاستئ په کور کې واړه غټ د کار هم څوک نشته پنځه ویشت کسان دوه کسان دي هغه هم داسې کار نه دی نه هلته بس هلته جرجران مجران خرڅوي دغه کیبل او دغه شي نه دلته سینمای پامیر سره راوتي دلته مشر زوی مې ګوډ ده زه خپله هم بېروزګاره یم نو اوس دلته دونه پیسې موږ لرو چې موټر واخلو یو شی یا ټیکسي واخلو یا چلو یا دکانداری یو کاروبار وکړو سرمایه نه لرو مقصد سرمایه راځه خدای مهربان ده ان شاء الله بس امید بلرو الله ته ان شاء الله الله مهربان کل په خدای نو رازو د مرستو بار خو ته مننه کوم د اجي صاحب څخه چې د پارکای سنتي څخه دغه سیادمنو کورنۍ لپاره د روژې تر پای پورې یو څه نقدي مرسته را لېږلې ده چې موږ به دغسې اډمن او بېوزلې کورنۍ ته ورکوو له بي بي اجي څخه ډېره زیاته مننه کوو چې د امریکې څخه یې د دغسې بېوزلې کورنیو لپاره د خپرنې تر پایه پورې یو څه نغدي پیسې را لېږلې دي چې موږ به یې د دغسې بېوزلو کورنیو لاسنیوی له دوی د ادرس څخه دوی ته به یې ورکوو او کوم څه چې استاد په نظر کې نیولی دي له دې سره به یوځای کړو او رحمت الله کاکا ته به یې ورکړو خدای دوی کې چې د موږ د دوست کوم ضرورتونه چې دي هغه د خدای رافع کړي په دې باندې او خو الله نه ورته غواړو چې ښه روزګار او مشکلات له خیره حاصل کړي الله دې وکړي بس روزګار هم برابر شي مهربان الله مهربان سلامت اوسئ قدر ملیدون کو بیا هم خیر اغلاس در توای ما وخت مو په خیر خدای دې وکړي ټول بخښه خوشاله سي او خروج جماعت به مهم
لخپل کورنوی سره هم درلودلی واغ چې له هوا څخه مسافر افغانان دي هغه به هم چې ټایم زمونږ سره برابر وي واغ چې ټایمونه سفر کوي روژه ماته منتظر دي خو دې کوي چې هغه هم خروجه ماته ولري هم درنګ مننه کوو د ام ټ ان مخابراتي شرکت څخه چې موږ سره د خبرونو په جوړولو کې پوره پوره همکاري کړې ده او د روغ صحت شرکت نوش جوسخه هم مننه کوو همدارګه له تمنا مکرونی څخه هم ډېر زیاته مننه کوو چې موږ سره د خبرونو په جوړولو کې پوره پوره همکاري کړې ده همدارنګه رحمت الله کاکا د نوش جوس شرکت له طرف نه تاسو دغه کارتن کې چې ځینې تولیدات د هغوی د شرکت له خوا نه شات او مربا او کاکاو نو پښلمی کې تاسو کولی شئ چې دې څخه استفاده وکړئ ډېر مننه کور مو ده سلامت اوسئ خوشحاله اوسئ امان اوسئ قدرمن لیدونکو د خبرونو په دې برخه کې راسره ډاکټر صاحب مشتبه معروف خیل د داخله ناروغي متخصص راسره دمه ده او موږ غوښتل ځکه چې د روژې مبارکه میاشته په دغه وخت کې ځینې کسان په ځیرو کورنیو کې په غوړیو کې ډېر سره کړي شیان چې هغه کومه غذا په غوړیو کې سره کېږي خوړل کېږي د انسان وجود ته معدې ته کومې ناروغیانې راپیدا کوي ډاکټر صاحب ښه راغلاست درته یم ستړی مش په خیره سلامونه تاسو ته او تاسو قدرمن لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه کور ودان سلامات اوسئ چې راغلي په خبرونو کې را سره برخه واخیستله ډاکټر صاحب راځو هغه خواړه چې یا غذاګانې چې په غوړو کې سری کېږي خوړل کېږي کومې ستونزې د انسان لپاره راپیدا کولی شي ګورئ زموږ او تاسو په ټولنه کې خصوصا د مبارک میاشت کې د د سره شوی خواړو خدمات په ډیر کورونو کې بيخي زیاتېږي او دا چې په عمومي په افغانستان ډیر سلنه اوس د معدې مشکلاتو باندې مواجه سوای ده او مواجه ده مکمل ډول باندې او عموما ډیر سره شوی خواړو نه دوی په افطاری کې دوی استفاده کوي او ډیر دا خطر ده دوی خصوصا معدې ته او د هضم پروسه هم دا سری شوی خواړه دوی د هضم پروسه مختل کوي خصوصا وګورئ زموږ په افغانستان کې زیات اشخاص د معدې مشکلات مواجه ده عمومي ډول باندې اوس موږ او تاسو د مبارک میاشتو کې زیاترین خواړه زموږ او تاسو سری شوی خواړه دي چې دا هم ډېر یو خطر آفرین ده موږ او تاسو ته خصوصا بدن ګوره په مبارک میاشت کې بدن هر خواړو ته ضرورت لري مثلا موږ او تاسو د کاربوهایډریټ خواړو نه د پروټینو خواړو نه او د شهم د غوړو او دا چې بدن منرالونو ته او ویټامینونو ته طبعا اوبو ته ضرورت لري به حد اندازه زیات ضرورت لري خب خصوصا مونږ او تاسو په دې افغانستان په ټولنه کې په افطاری کې زیاتر مونږ د سری شوی خواړو نه زیات استفاده کوو مثلا مونږ او تاسو د سمبوسې نه مونږ زیات استفاده کوو مثلا په دې سو ورځو کې د دوه ورځو کې خلک ډیر اچار او چکنی نه ډیر سخت زیات استفاده کوي او په کور کې یو دوه درې طبعا نیمه فامیل په دې میدی تکلیف باندې اخته ده او زیاترین ناروغان چې موږ ته په دې څو ورځو کې مراجعه کوي زیاتر د معدې مشکلاتو نه مراجعه کوي او علت یې چیه ده علت یې دا ده چې سره شوي خواړه دوی استفاده کوي او دا ډیر خطر آفرین ده معدې ته او د هضم پروسه هم دغه خواړه مختل کوي په دې خاطر معده آماده نه ده چې دغه خواړه د هضم پروسه تکمیل کړي په دې خاطر ابتدایي کې کله چې مونږ غواړو د مبارک میاشت کې کله د افطاری ټایم برابرېږي مونږ او تاسو باید اولنی کار چې مونږ او تاسو کوو دا چې مونږ او تاسو ابتدا دوه خرما ده چې دوه خرما او یو ګیلاس معتدل اوبو نه استفاده وکړو د سونکو چې ابتدایي شکل باندې چې خواړه سته ډیر شکل او سری شوي خواړه سته چې مونږ اوبو او دې شیان نه مونږ استفاده نه کوو او سری شوي خواړو نه استفاده وکړو دا هم چې دا چې د معدې د هضم پروسه مختلی او د هضمیت د ناهضم سبب هم ګرځي ناروغانی کې او اشخاصو کې عمومي ډول باندې ځینې هغه کسان چې تر څنګ د معدې تکلیف هم لري په دغه وخت کې بیا دغه سرکړو شیانو څخه هم استفاده کوي هغه کسان چې په دغه تکلیف باندې اخته دي د معدې تکلیف لري او دغه سرکړو شیانو نه مانی هم دي بیا هم دوی دغه نه خوراک کوي بیا د معدې درد ورته پیدا کوي بیا په معده بوج راځي هغه باید لمړی لکه مخ خوړو څخه کسان چې د معدې تکلیف لري دا ډیره ښه نقطه باندې اشاره وکړو هغه اشخاص چې د معدې مشکل لري او د معدې ګاسترایټس لري یا د معدې السر پیپټیک السر لري هغه اشخاص ابتدی اولین کار دا ده چې د معتدل اوبو نه دوی استفاده وکړي او بعد دغه نه یو دوه خرما دوی استفاده وکړي بعد دغه نه دوی لارس لمونځ وکړي بعد لمونځ نه چې دغه معده آماده سي
خوړو ته آماده سي، خصوصا په دنیا کې زیاتر د مایع خوراک نه دوی استفاده کوي، خلک زیاتر خصوصا نرمه خوراک نه دوی زیات استفاده. اسلامي نړۍ چې کله چې روژې مبارک میاشتې راځي، اولنی خواړه دوی دا ده چې ابتدا دوی سوپ خوري. سوپ ډېر یو نرمه خواړه ده، معدې ته مشکل نه پیدا کوي او د هضم پروسه هم مختلفی نه مکمل ډول باندې. ډېر مننه، سلامت اوسئ ډاکټر صاحب محترم، تاسو مننه کې در سره برخه اخیسته. ځینې کسان لکه زه خپله هم د معدې د تکلیف سره دا څو کاله کېږي چې مخېمه، خو ښه خبره دا ده چې کله دوی غواړي چې لومړی اذان کېږي دوی ګرم اوبو نه اول استفاده وکړي، ځکه چې معده م خالي د ګرمې اوبو وڅښي، ورپسې یو خورما که سوپ یې د هغې تر څنګ لاخه ده. نو د سرکړو شیانو څخه کسان چې د معدې تکلیف لري باید ډډه وکړي. ډېره زیاته مننه کوو. د خپرونو په دې برخه کې راسره د نعت په برخه کې اجمل ورور ده چې دوی به هم راځي او په یو ښکلي نعت به مو هم نازوي، ځکه د خپرونو د پای شېبې هم دی. اجمل ورور، تاسو هم ښه راغلاست وایم. خدایا ستا د رحمتونو خزانی تا کدیو زلی روان کړم مدینی تا زمون صف چل گزیوال په نصیب خواریم د حرم ارمان بیوسم ادریتا مصطفی مجتبی محمدا هم یاسینی هم طه محمدا نداری گمل قبر لتر تما پتیارو کی مرنا محمدا لا اولا تر آخرا امدات یې تبیخی آب بقای محمدا لا اولا تر آخرا امدات یې تبیخی آب بقائی محمدا انبیاء او رسولان وان شفا دی تبیخی آب بقائی محمدا انبیاء او رسولان وان شفا دی تبیخی آب بقائی محمدا ابراهیم او اسماعیل باند درود وی تبیخی آب بقائی محمدا ابراهیم او اسماعیل باند درود وی تپ دوی کی بے همتای محمدا دبدلہ دستور گتور دزڑ مرحم یہ دبتول خیست بابائی محمدا نہا لموا نہا واوا نہا دموا
ته آدم او ته محمد ته حاکم یې ته حکیم یې ته حکمت یې هم شافی او هم شفا یې محمد ته طیب ته طه ته مدفور یې هاینی نهم صفای محمد پا قیامت کی بس دارا سرنوی آئے زداستایم تزمای محمد حق پرور او ټول جهان ستا غلامان دی ته د ټول جهان مولای محمد حق پرور او ټول جهان ستا غلامان دی ته د ټول جهان مولای محمد ډیر زیات مننه سلامت سقری صاحب خورودن قدرمن لیدونکو له تاسو هم ډیر زیات مننه کوو چې د خبرونې تر پای شیبو مر سره ملتیا وکړو تر بیا هم په لویو باکون کې مهربانه خدای سپارم هر چې ته چې یاست خوشحاله او سوکاله ژوند خدای په امان ښه شپه له لیدلو مو مننه.